سلامونه ملګرو، هیله صحتمند به یاست، کوم په خیر زموږ پته همدرد تاسو ګورئ ټیکنیکل همدرد یوټیوب چینل. یو ځل بیا راځو د امازون د پرایویټ لیبل کورس دریم کلاس ته. په دې کلاس کې لومړی موږ تاسو د پروډکټ په هغه آیډیا سم ویلو چې کوم آیډیا موږ تاسو ته راځي یا له کوم آیډیا موږ تاسو کولی شئ چې پروډکټ پیدا کړو. دا نور طریقې مو ویلې، یوه طریقه پاته وله چټ جی پی ټي او هیلمټین خو موږ تاسو وویل چې وروسته پیډ ټولز ته کار باندې کوو څه ډول کرایټیریا مطابق پروډکټ باندې پیدا کړو. نو چټ جی پی ټي څخه موږ تاسو څنګه استفاده کولی شو چې یو پروډکټ یو آیډیا واخلو. راځو چټ جی پی ټي به تاسو استفاده کړئ، کوم نه استفاده کړئ عادي چټ جی پی ټي ولیکئ، chatgpt.com ایمیل غواړئ اکاونټ کې جوړ کړئ، ساده استفاده جن کولی شئ، سرچ کوئ ورته. دلته اول ورته وایئ چې تاسو امازون بزنس ایکسپرټ دا تاسو ورته ولیکل او سرچ هم وکول. پوښتنه مو جوړه کوله ته د امازون د یو بزنسمین په حیث باندې له موږ سره کار وکوه. دا ده ښه وایي اوس بلکل کولی شم تاسو سره کوم څه کومک تاسو ته کولی پوښتنه یې وکول، تاسو مسیج کتلی شئ. زه اوس ورته لیکم I want to list a private label product on Amazon USA market. Which category is best. اوس معلومات تر کوي ګوره، یعنې د دې د خپله ته هغه ریسرچ کوي، د ریسرچ پر اساس تاسو مکمل معلومات درکوي. اوس کولی شئ همدغه مین کټګوري درته درکړلې چې هغه بیس کټګوري وي د پرایویټ لیبل لپاره، تاسو کولی شئ په دې کې کار پیل کړئ. ګوره هوم اینډ کچن سو، هیلث اینډ هاوسهولډ سو، پیټ سپلای سو، سپورټ آوټډور سو، بیبي پروډکټ سو، بیبي پرسنل کیر سو، ټای اینډ گیم سو، آفیس پروډکټ. دا ټول هغه کټګوري وي دي چې وایي د پرایویټ لیبل لپاره مناسب دي او ښې کټګوري وي دي. تاسو کولی شئ چې همدا کټګوري راکاپي کړئ او په امازون کې سرچ کوئ، د مطابق پروډکټونه به تاسو ته یو آیډیا واخلئ چې څه ډول پروډکټونه. دا تیار سایټ خلاص ده، په دې سرچ کې درته لیکي ورته او انټر کوئ. اول ګوره هوم اینډ کچن راخیستې ده. نو په دې طریقه ته کولی شئ چې یوه ښه آیډیا واخلئ چې کوم پروډکټ به مناسب پروډکټونه یا همداسې کولی شئ چې په دې کې اوس دلته ورته ووایئ چې which sub category is best. فقط ورته ولیکئ چې which sub category is best in home and kitchen. ورپس سب هوم اینډ کچن کټګوري کې کوم سب کټګوري به موږ لپاره بیسټ وي، هماغه معلومات مو سره راکړي ورته ټول به لیکلي. دا یې سب کټګوري مربوط ته په دې کې به یو مناسب سب کټګوري وي دي چې ته کولی شئ چې په دې کې پروډکټ سرچ وکړئ. ګوره مکمل پاره د هوم اینډ کچن کې ځان درته درکړلې، تو هر یو ځان ته کولی شئ چې سرچ یې کړئ راوایې کړئ. ګوره دا لیډ دا مثال ګورئ د هوم ډیکور لپاره و هوم اینډ کچن کې په همدا په امازون کې راځي سرچ کوي. یوه ډېره ښه آیډیا ته کولی شئ چې له چټ جي پي ټي څخه واخلئ، په همغه پروډکټ کې بیا ریسرچ وکوئ او ځان لپاره مناسب پروډکټ پیدا کړئ. ګوره دا لیډ څومره ښه یوه ښه آیډیا راته راکړله. ته کولی شئ دلته مختلف پروډکټونه په دې طریقه باندې پیدا کړئ او سرچ یې کړئ. نو په دې ته وایي ریسرچ کوئ، ځکه ګوره موږ تاسو پرایویټ لیبل چې پیلوو، خپل برانډ پیلوو، یو نوی پروډکټ راوړو په امازون کې لیست کوو، خپل برانډ مو یې په دې کې موږ تاسو غواړو ټول راتلونکی جوړ کړو. نو په ریسرچ باندې به ډېر فوکس کوئ. لومړی به په آیډیا ډېر فوکس کوئ چې یوه ښې آیډیا سره یو ښه پروډکټ تاسو پیدا کړئ. بیا په هماغه پروډکټ کې ښه صحیح ریسرچ وکوئ، صحیح پروډکټ هنټینګ وکوئ، صحیح هنټینګ هم وکول، ټول نکات هم چک کړئ، کرایټیریا مطابق پروډکټ هم پیدا کړو. له هغه وروسته بیا په سورسینګ باندې کار کوو. له سورسینګ وروسته اخري مرحله بیا د پرایویټ لیبل لیسټینګ ډېر مهم ده چې باید نیو لیسټینګ ښه صحیح په پراپر طریقه سره صحیح لیسټینګ وشي چې تر څو زموږ پروډکټ په اسانۍ سره خلکو مخ ته ورسي او خلک واخلي او خلکو خوښ شي. نو دا هغه طریقه وله چې چټ جي پي ټي طریقه باندې موږ تاسو چې یو آیډیا اخلو د پروډکټ د هنټینګ لپاره. نو دا د هیلمټین موږ تاسو ویلي ولو چې په دې به په راتلونکي ویډیوګانو کې باندې عملاً کار کوو. د یو پیډ ټولز د پیل نه په هغه پري ټولز باندې کار کوو چې تاسو همدا اوس ما سره عملي کار وکولی شئ. اوس راځو په دې کې له دې وروسته کوم طریقه ده، هغه پروډکټونه چې موږ تاسو باید لیست نه کړو.
په دې کې دا اوس هر بعضې شیان عملي درته چې کوم ته ویډیو تر پایه وګورئ په تفصیل سره. اول باید هغه پروډکټ تاسو انتخاب نه کوئ چې سایز یې لوړ واوسي یا البته زیات واوسي یا ور سایز وي، حجم یې ډېر زیات وي، دا جنس ډېر غټ وي. دا تاسو مختلف لاملونه لري چې داسې جنس باید انتخاب نه کوو. یو لامل یې دا ده چې په دې باندې شپمنټ کاست ډېر زیات لري. که موږ کسټمر ته شفټ کوو زیات کاست باندې راځي، او که موږ خپله د امازون ویر هاوس ته شفټ کوو زیات کاست زیات باندې راځي. دوهم چې دا ټرینډي پروډکټ، هغه پروډکټ چې ټرینډ یې تر 25 ښکته وي، دا به څنګه موږ تاسو معلوموو؟ راځو عملي ګورو، ګوګل ټرینډ ګورو. راځئ دلته به ګوګل را خلاص کړئ، ګوګل دې خلاص کړو. دلته به ورته ولیکئ ګوګل ټرینډ. دا وخت ما ته راواخیستل، سرچ پې کړئ. دغه اول چې کوم را خلاص وګوره ګوګل ټرینډ لیکلی ده او trend.google.com دا یې سایټ ده. ګوګل ټرینډ په دې به کلیک وکړئ. دلته به منتظر سي. اوس ګوره موږ تاسو ته یې سایټ را خلاص کړو د ګوګل ټرینډ او لوډینګ تکمیل سي. یوه دقیقه. اوس کوم پروډکټونه چې موږ غواړو ټرینډ یې چک کړو، په دې ځای کې به موږ تاسو سرچ کوو چې ورته لیکو یو پروډکټ، هر پروډکټ تاسې ټرینډ ګورئ چې کې د ټرینډ تر 25 ښکته ده که لوړ ده، ټرینډ یې څه رقم تللی دی، په یو مشخص وخت کې ټرینډ و، که اوس هم همدغه دایمي ټرینډ یې تر 25 لوړ ده. زه یو پروډکټ چک کوم، راځم ګورم به نایپ وګورم، چاکو نایپ سیټ او انټر وکړم. دلته ورته منتظر سي. ټرینډ ډېر مهم دی، دا تاسو باید هر پروډکټ چې لیست کوئ مخکې تر لیست کې ده، مخکې تر هنټینګ هماغه ټرینډ باید تاسو اول چک کړئ. اوس راځه دلته سرچ کوو، د ایکسپلور ته سره لیته پروډکټ لیکو پون هولډر. زه سرچ کوم او تلیفون کې ښودل کېږي او انټر کوم یې. دا ګوره ته مو تاسې ګراف راغله. کله چې دا ګراف موږ تاسو ته راغلل، په دې ګراف کې دا ته وګورئ، دا 25 لیکلي، دا پورته 50 50 10. دغه به ټرینډ به ګورئ تر 25 دا ګراف باید لوړ واوسي. کله چې ګراف ښکته و هغه پروډکټ به هېڅکله تاسو نه انتخابوئ. ګوره دې همیشه تر 25 تر 50 هم لوړ تللی، حتی وخت کې ټرینډ 100 ته رسېدلی دی په 2024 کال د ډسمبر په 8 باندې د پون هولډر. نو اوس یې فی الحال هم ګوره ډېر لوړ دی، 4 ده. نو کله چې دا پوتنشل یې د همدې ټرینډ زیات و، دومره دا پروډکټ زیات خرڅېږي او دا پروډکټ ښه دی چې په ګوګل ټرینډ یې لوړ وي. یو داسې یو بل پروډکټ چک کوو، راځو نایپ سیټ به وګورو، انټر یې کړه. دا د ګورئ دی دې کې چیرې ګوره دا چې د سیزنل پروډکټ وختل، یعنې ګوره دا په یو سیزن کې زیات ګراف ډېر لوړ تللی، په نور کې بیا ښکته سوی. که وګورئ په عموم کې تر 25 ښکته داسې یو جنس به موږ تاسو نه انتخابوو. راځو یو بل جنس ګورو، فیس ماسک. دا ګوره دی وګوره دیم ټرینډ په تیرې 12 میاشتو کې لوړ تللی تر 25. همداسې که راځي 50 کلو کې وګورئ، مختلف پټامو کې ته چې کولی شي موږ کوشش کوو چې په تیرو 50 کلو کې وګورو. که تیرو 50 کلو کې دی وګورئ، ګوره اوس تر 25 ښکته راغلی ده په تیرو 50 کلو کې. دا که چیرې تاسې یاد یې کرونا په لومړۍ څپه کې 100 ته رسېدلی ده، کله چې بیا بېرته ښکته شوه دومره څپه پسې راغله او دوام تقریبا تر 50 تر 80 پورې لوړ شوی ده، بیا بېرته ښکته شوی ده. اوس مهال په تیرو 50 کلو ګراف چې وګورئ تر 25 ښکته ده، یعنې موږ تاسو به د 50 کلو ګراف ګورو. دغه ته راشي دا ټایم چې ګورئ د 50 کلو ګراف پې ګورو، که تر 25 یې ټرینډ لوړ و، دا جنس یو مناسب جنس ده، موږ تاسو یې باید لیست کړو. خو که چېرته په تیرو 50 کلو کې یې ګراف تر 25 ټیټ و، نه به لیست کوو، هغو څخه به تېرېږو. که تر 25 لوړ و هغه به لیست کوو. او که ټرینډ په یو مشخص وخت کې و، د کال په یو مشخص وخت کې و، دې ځای څخه موږ تاسو پروډکټ داسې معلومولی چې دا پروډکټ سیزنل پروډکټ ده، دا پروډکټ په یو سیزن پورې مربوط ده. هماغه سیزن مربوط پروډکټ چې هغه موږ تاسو نه انتخابوو، ځکه په یو سیزن کې خرڅېږي، په نورو سیزنونو کې بیا نه خرڅېږي. ته کولی شې چې همدا له دې ځای څخه یې سیزن هم معلوم کړې، سیزن یې معلوم کړي چې دا پروډکټ په کوم سیزن کې زیات خرڅېږي، په کوم سیزن کې نه خرڅېږي. ځکه تاریخونه لیکلي په هغه سیزن کې ډېر لوړ شوی. دا که وګورئ ګوره د کوم تاریخ باندې، د 2020 کال د اپریل 5 تاریخ باندې تر 11 دغه 100% ټرینډ لوړ شوی ده. دا د کرونا لومړۍ څپه فکر کوم په همدې وخت ده، یا دومره څپه په دې وخت باندې وه.
نو داسې ولو د وخت کې ټرند ډېر لوړ شوی دی اوس ټرند ښکته روانه دی. هر پروډکټ ټرند باید تاسو چک کړئ او دا ګراف یې باید تر 25 لوړ واوسیږي په تېرو 15 کلو کې. که چېرې ټرند تر 25 ګراف لوړ واوسیږي هغه یو مناسب جنس تاسو کولی شئ چې انتخاب یې کړئ. له 15 کلو رابعد بیا یو کالم ډېر مهم دی ځکه بعض جنسونه دي چې د مارکیټ ته نوي راغلي ډېر وخت نه یې وتلی نو بیا تاسو په تېر یو کال کې ګراف ګورئ. په تېر یو کال کې وګورئ که چېرته ټرند تر 25 لوړ او جنس نورو کرایټریا مطابق بیا تاسو کولی شئ چې لیست کې وځئ که داسې وګورئ په تېر یو کال کې ګراف مناسب ده. که چېرې تېرو 15 کلو کې مقایسه کړئ یو کال او بل کال سره اوس بیا ډېر ټرند یې ښکته شوی دی دومره زیات نه خرڅېږي لکه پخوا چې خرڅېدل پروشات سیولو. دا ټرند دی ټولو مارکیټ پلیسو لپاره موږ تاسو کولی شئ چې که چېرې تاسو په بي کې خرڅوئ په والمارټ کې خرڅوئ امازون کې خرڅوئ په شاپای کې خرڅوئ په هر پلټفارم کې خرڅوئ د یو جنس ټرند ډېر مهم ده. که چېرې ټرند جنس ټرند یې لوړ وي هغه په هر پلټفارم کې خرڅوي. بیا سیزنل هم نه یي سیزنل یو سیزن مربوط نه یي په هر سیزن کې ټرند لوړ وي تر 25. نو دا د یو پروډکټ باید موږ تاسو انتخاب کړو که تر 25 ټرند کم او به نه انتخاب ویې. بل ګیټډ د ګیټډ هغه پروډکټونه چې موږ غیر قانوني په امازون کې نه لیست کېږي اجازه نه لري هغه به موږ تاسو د امازون په اکاونټ کې چک کوو وروسته چې دا لیست کېږي که نه لیست کېږي د لیسټینګ په برخه کې. بل هغه جنسونه باید موږ تاسو انتخاب نه کړو چې ایکسپایري ډیټ ولري ځکه تر سل ورځې چې ایکسپایري ډیټ کم امازون هېڅ نه قبلوي. نو تاسو باید هغه جنسونه انتخاب نه کړئ چې ایکسپایري ډیټ ولري. په پیل کې کوشش وکړئ چې داسې جنسونه انتخاب کړئ چې هېڅ ایکسپایري ډیټ ونه لري. بیا که چېرته ډېر ښه مناسب جنس پیدا کړو بیا هغه جنس انتخاب کړئ چې ایکسپایري ډیټ یې په کلونو باندې وي حد اقل 2 کاله 3 کاله ایکسپایري ډیټ ولري بیا مشکل نه لري. ایکسپایري ډیټ ولري زیاتره سپلایران تاسو ته بیا داسې جنس درکوي چې هغه ایکسپایر کم وخت یې کم پاتې وي. کله تاسو امازون ته ولګئ که زر خرڅ نه شي هغه در باندې تاوانېږي باید تاسو بېرته له امازون له ویرهاوسه وباسئ. خوراکي شیان کوشش وکړئ مه انتخابوئ په پیل کې له دې څخه تاسو تاوان سره مخ کېږي. دا هغه وخت تاسو خرڅولی تاسو یو پروفیشنل سیلر اوسېږئ په امازون کې بیا تاسو کولی شئ چې دا هم خرڅ کړئ خو په پیل کې تاسو دا نه شئ خرڅولی که خرڅ کړئ تاسو ډېر غټ تاوانونو سره مخ کېږئ. پروډکټ مختلف اړخونه لري دا پروډکټونه بیا تاسو تاوان کېږئ. نو کوشش کوئ دا پروډکټ په انتخاب نه کړئ. بل هغه پروډکټونه چې امازون کې شامل وي امازون هغه پروډکټ زیات خرڅوي امازون له ټاپ سیلرانو کې هغه باید انتخاب نه کړئ. همداشان هغه پروډکټونه چې په اسانۍ سره متیدا وړ وي هغه د نور تفصیل به ډېر نه ورکړو ویډیو غټېږي تاسو پوهېږئ انشاءالله باندې. د پیشن ریلیټډ پروډکټ باید انتخاب نه کړئ ځکه پیشن ایکسپایر کېږي تر وخت تېرېږي. بیا پیشن پروډکټ چې په دې میاشت کې نه شي خرڅ بلې میاشت کې بل پیشن یا که در باندې پاتې شي تر بل هماغه موسم سره رسېږي هغه پیشن به ایکسپایر شوی یا خلک بیا نه خوښوي نو بیا پیشن مربوط کې تاسو جنسونه کې تاسو تاوان کوئ هغه انتخاب مه انتخابوئ. او اخري هم سیزنل پروډکټ هغه پروډکټونه چې په یو سیزن پورې تړلي وي په یو سیزن مربوط وي هغه تاسو مه انتخابوئ. په هغه کې تاسو ځکه تاوان کوئ چې که تاسو ژمي مربوط پروډکټ واخلئ تر څو امازون ته رسېږي لیست کېږي پروشت عمله کېږي ژمی تېري نو تر بل ژمي پورې به هماغه پیشان او هماغه موډ هغه به تېر شوی وي بیا به هغه جنسونه نور څوک نه اخلي یا به که داسې جنسونه وي چې هغه به هغه کوالټي جنسونه خلک نه خوښوي د هغه به ښه جنسونه راوتلي یا ایکسپایریشن ډیټ که ولري ایکسپایر شوي وي نو دا جنسونه باید موږ تاسو انتخاب نه کړو. کله چې موږ تاسو پرایویټ لیبل پیلوو او نوي سیلر یو بیا وروسته که چېرې سیزنل پروډکټ انتخاب کړو هغه په مناسب وخت کې موږ تاسو انتخابولی شو. مثال د پسرلي مربوط وي تاسو په ژمي کې له هغه پروډکټ اماده کوئ ورته لیست کوئ چې د پسرلي رارسېږي تیار هغه اماده وي نو موږ همدغه پروډکټونه چې موږ تاسو وویل له دې څخه باید موږ تاسو مخنیوی وکړو. دا پروډکټونه باید موږ تاسو انتخاب نه کړو د پرایویټ لیبل لپاره چې ځان لپاره یې لیست کړو. نو هیله ده له دې ویډیو مطلب اخیستی څه مو زده کړي د ویډیو له نورو ملګرو سره شیر کړئ تر څو په پري کې له همدې فرصت څخه استفاده وکړي او امازون زده کړي. پرایویټ لیبل یو مهم بزنس ماډل ده چې هر سیلر نهایي انتخاب پرایویټ لیبل د پرایویټ لیبل باید پیل کړي او پرایویټ لیبل په امازون کې تاسو راتلونکی ټاکي. نو پرایویټ لیبل زده کړئ په پرایویټ لیبل کې مختلف فرصتونه دي تاسو کولی شئ ځان لپاره یو غوره عاید جوړ کړئ. که مو غوښتل چې زموږ انلاین کلاسونه جوین کړئ په همدې شماره باندې په سکرین باندې له موږ سره اړیکه نیولی شئ. تر نورو ویډیوګانو په لاس بارم ښه وخت ښې چارې.